السلام علیکم ورحمۃ الله. زه یم ډاکټر حفیظ الرحمن او زما سره دی سجاد احساس. یو 2 ورځې مخکې تاسو مونږ ویډیو کړې وه ینګ میلیونیر په باره کې چې هغه 2.2 میلیون روپۍ صرف د یو اپلیکیشن نه ګټلې وي. نو زیاتو کسانو دا مطالبه کوله چې مونږ په هغه اپلیکیشن باندې پوه کړه چې د هغه نه ارنینګ به څنګه کېږي. نو دا ویډیو تاسو ته مونږ راوړله، د اپلیکیشن نوم به تاسو ته پکې وایو او د هغه ایډوانټیج او د هغه د کار کولو طریقه به تاسو ته په دې کې بیانوو. نو دا ویډیو تاسو اخره پورې زموږ سره پکې اوسئ. ها، فرسټ اف آل د اپلیکیشن نوم دی فوټومیتس. فوټومیتس داسې یو اپلیکیشن دی چې په دې کې تاسو ته دغه ارګنایزیشن تاسو ته مختلف قسم کوېسچنې د میتھمیټکس ریلیټډ راوړي. فار ایگزامپل د الجبرا ریلیټډ، د سټیټسټک ریلیټډ، د جیومیټري ریلیټډ او جرنل میتھمیټکس. ځینې کوېسچنې به داسې تاسو ته راځي چې آلریډي کسانو ته دغه مسایل وي، هغه کوېسچنې به تاسو حل کوئ، په دې به تاسو ته پیسې یا ارنینګ به کېږي. دویم داسې قسم کوېسچنې چې هغه آلریډي نورو کسانو حل کړي وي، تاسو به دغه جسټ ریویو کوئ، هغه به ریویو کوئ چې دا کوېسچن دی کړی دی، صحیح کړی دی که غلط کړی دی، په دې هم تاسو ته بونس پوینټ میلاویږي. د دې نه علاوه پر ویک تاسو چې څومره کار وکئ، 100 ټاسکونه کمپلیټ کړئ، 200 کمپلیټ کړئ، نو د هر هفته کې به تاسو ته د دې نه ارنینګ تاسو چې کوم جنریټ شوی، تاسو که په بالفرض پاکستان کې اوسېږئ، افغانستان کې اوسېږئ یا ایون بهر ملکونو کې اوسېږئ، د هر ملک ریلیټډ تاسو ته به دا فیسیلیټي درکوي، دا به تاسو ویډرا کولی شئ. پاکستان کې اوس بالفرض څوک نو پاینیر اکاونټ چې کوم دی هغه د دې سره تاسو لینک کولی شئ. آؤٹ سایډ اف پاکستان څوک دي، پے پال وغیرہ کوم اکاونټ دي هغه ورسره هم تاسو انټیګریټ کولی شئ. اچھا، په دې اپلیکیشن کې 3 سټیپه دي. فرسټ اف آل تاسو په دې کې ساین اپ وکړئ، څنګه تاسو په سکرین په نظر راځي. تاسو د فیسبوک په تھرو باندې دې کې ساین اپ کولی شئ او د جیمیل په تھرو باندې هم کولی شئ. اوکې، ساین اپ چې کله تاسو وکړئ، د ساین اپ نه بعد دې به تاسو ته یو سمپل ټیسټونه درکړي. هغه اول تاسو به ګورئ، ډایرکټ به تاسو ته کار نه اوله کوي. دغه ټیسټونه تاسو چې بالفرض پاس کړه د جیومیټري په باره کې یا الجبر په باره کې یا ایلیمنټري په باره کې وغیره وغیره، د هغه نه بعد به دې تاسو ته ایکسس درکړي چې یار تاسو د میتھس ایکسپرټ یې او که نه. که بالفرض تاسو نه پوهېدئ، د تاسو ته ټوټوریل هم درکوي. د دې په خپل ویبسایټ باندې ټوټوریل هم موجود دي، هغه ټوټوریل به وګورئ. د هغه نه بعد که دغه ټیسټونه تاسو پاس کړه، 15 قسمه ټیسټ دي، که یو دې پاس کو، مثال کې الجبر والا ټیسټ تاسو پاس کو، د الجبر ریلیټډ کم کوېسچنې چې کم کار چې اساینمنټ هغه به تاسو ته شو کېږي. بالفرض اوس یو کس دی هغه ته میتھس نه ورځي یا کمزوری دی، تاسو داسې هم کولی شئ یو ټیچر خواته لاړ شئ، میتھس والا ټیچر یا خپل ملګرو کې هغه ځان سره کېنوئ، کم ټیسټ چې تاسو دوی درکوي هغه ټیسټ پې وکړئ، سکسسفولي هم کنډکټ کو، اوکې ویل اینډ ګوډ. تاسو ته به یو خاص ایکسس درکړي دي، هغه تاسو ته بیا په هغه کې بیا کار کولی شئ. دا شارټ انفارمیشن سره یاد به وي. که بالفرض تاسو څه بیا نور څه معلومات غواړئ یا نور څه دغه غواړئ، نو په دې ټاپک باندې په یوټیوب باندې دنیا ویډیوګانې موجود دي. تاسو په یوټیوب کې سرچ کولی شئ فوټومیتس. دنیا خلکو به ټوټوریل هم کړي دي چې اکاونټ به څنګه جوړو، پرابلم به څنګه سالو کوو او د ټیسټونه به څنګه کوو. نو سید به تاسو طرف نه څه کوېسچنې هم کولی شئ. نه جی نه، انشاءالله سبا نه. تاسو ویبسایټ کې به دې راورکوم، ویبسایټ کې ډایرکټ او د دې لینک چې کوم دی د دې ویډیو په ډسکرپشن کې پروت دی، د لینک باندې تاسو ډایرکټ کلیک کړئ، ډایرکټ به تاسو ویبسایټ ته لاړ شئ او خپل اکاونټ پکې جوړ کړئ. ښه ډاکټر صاحب، تاسو وویل چې یاره میتھس کې څوک کمزور دي، چې څوک بیخي نه پوهېږي، تاسو ته یو ښه لار وښوو چې ټیچر خواله ورشئ. ټیچر خواته ورشئ، ماشاءالله. داسې. او زموږ کوم کس چې تاسو ته موږ انوایټ کړی و، هغه حقیقت درته وایم زه به خپله یې حیران کړم، زموږ نه هم زیاتې پیسې ګټلي ډیپارټمنټ 22 لک روپۍ پاکستانۍ. یو کوېسچن کوم ډاکټر صاحب مخکې ځو، میتھس مثال چې سټوډنټان موږ سره چې میتھس باندې بیخي نه پوهېږي، نو داسې نور څه داسې اپلیکیشن به موږ د نورو دپاره راوړو که نه راوړو؟ او یو ټایم ټو ټایم به تاسو ته موږ مختلف اپلیکیشن راوړو. لکه لاست ټایم موږ تاسو ته یو اپلیکیشن راوړی و، ټایم باکس. ټایم باکس نه تاسو ارنینګ کولی شئ. بل یو اپلیکیشن دی پیکو ورک ورته ویلی کېږي، هغه کې هم تاسو مختلف سروېګانې شي او دا خو دې خوشحوظونې هغه ډېر اسان کار یې هغه پکې کولی شئ. او نور به هم تاسو داسې راوړو انشاءالله ټایم ټو ټایم. اوکې، السلام علیکم.